پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جمعات کی ورز ناسو یو کس راگ جمعات تا منزی اوکو دا سڑی چکل دا منزو کنو دعای غختب دعا کی داری کوی اللہم اغفر لی ورحمنی یا اللہ ما اوبخی او یا اللہ پا ما رحمو کی سو او خیست دعا دا دعا سمر خیست دعا دا یا اللہ ما اوبخی او پا ما رحمو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی عجلت ایوہ المصلی اے منز کون کیا پا دعا غختو کی دی تعدی اکڑا دیسی مکہ اذا صلیت وسط طریقہ ہے کلجت منزو کی فقعدت او دعا دا پار کین ارادی دی چی دعا غوالا ما فحمد اللہ بما ہوا اہلوہو نو اول دا اللہ دا شان مطابق دا غستائنو کا وصلی علی نبیا پا ما باندی درود وایا ثم مدعو او بیا دعا گانے وارا دا طریقہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو راوی وی ثم صلى رجل آخر بعد ذلك بيو بل سڑے راغے منزوك كليش دعاك ولا فحمد الله وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم هذه بل كسل طريقة ورتلا دعا قاني جدا دعا شروع كولا ولد الله حمد وصلاوي وداغ التعريفي وداغ الشاني بيان نبيه ببيغمبر باني دردوي نجي كلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وورد ورتوی ایوہ المصلی ادعو تجب اے منز کون کیا غوار چی کم دعا غوار استا دعا بقبل ولی کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کستو عدب ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی گور کلا کینی نا اول سکوا دا اللہ استاینو کنور پسی درود ہو دا واجب ندی خدا عدب دے یعنی چکل دا کارون توکی نو دا دعا دا قبل دا امید اگر دیر شو او موتا منکی ہر کس دا گواری زمان دعا گانی دا قبولی شو کنا والی دا سو کنا نبی آبا دا کارون که او دا طریقہ قرآن کی موجود دا سور فاتحہ موتا پہر منزی کی وی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين نطول تدل عزمة بيانكو ها نطول تدل تعريفت نوس اهدنا الصراط المستقيم وست دعاء وقت أول تدل حمد نوي تعريف أو شان دي بيانكو نبياد دعاء وقت قول هذا يوسف عليه السلام دعاء كتاب كده طول خبري ني زكاة كتاب كي هر خبر اللي كينو دا غينا قول كتاب تجي ومغو كتاب دي دا بار اللي دا اسكارو دا كتاب دي دا بار اللي كيش دا مسلمان تي فايدو ويل دکا خبری زمانگا زین کی خوہارا خبر سڑے پا ہر جی کے خونی شرائط جمع کھولے اس گور دیلتا یو خیست دعا میں زین ترال دا یوسف علیہ السلام اللہوی یوسف علیہ السلام زمانگا دا دعا گوختی و رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا یا اللہ ویتا مالا با چیرہ کرے دا اس گرد اللہ لوی بینے یا اللہ تا مالا با چیرہ کرے یا اللہ تا ماتا دا خوبون تعبیر خوالے یا اللہ تا دزمکو دا اسمانونو پیدا کون کے یا اللہ تا زمان ملگرے پا دنیا و پا آخرت کے توفنی مسلما والحقنی بالصالحین مسلمان میں مڑکا او بے امیدن اکانو سر یوزے کا نگو را الدعا دو ٹکی دا او مخ کیتی دا اللہ سمر سپتو کو سمر حمدیو خدر شای او بل دعا دا دا ملائکو دعا قرآن کی اللہ ذکر کردی دا ربنا وسعت کل شیئ رحمت و علم
يلا ستا رحمت او ستا علم هر شيء براخ هذه لو تقول الله شاني بيانكم خانوا الدعاء سده فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك يلا نوبخ اغا كسان چه توبی وستی دی او ستا پلار پسی روان دی ستا پلار روان دی نو دعا نمخ که اگوی حمد وی نو تری قصة شوا دا اللہ حمد دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانگی درود حمد ستا وی تعریف دا اللہ وک او ما تا استوی گا نا ندرزی دل عربی کی او ندرزی آقا جی حدیثونو کی دعاگانو کی راگری گور اکثر دعاگانی چی کمی را روانی دی انشاءاللہ پر روان روز کی تاسو بے ووری اکثر دعاگانو با ابتدا کی حمد و سنہ دا نوکہ تال عربی کی ندر جیسے واجب نہیں چی عربی کی بتا حمد و سنہ پختو کی لکسن چی لکسات مخ کی مادہ باش تکی ہو جیسے خار سڑے ویلی چی کنی چی ویلی نو تک جیسے خیست دعا غور اللہ دل قابل ہے سویرہ ما دبی ذکر کرے ہو داو بے درس کی آخر نئے ذکر کو وی دعا دا زرپ عزم سر کول عزم پا خی ارادی تا ہوئی او دا اللہ مشیت پوری نترل ایسا مطلب دے مطلب دا دے عزم پا خی ارادی تا ہوئی یعنی کل چی تا دعا واری نو پا خی ارادی سر غوارا او دیسی مو ہے که دا اللہ خوخی جو قبول بے کیو یا اللہ کستا خوخی جو رائے کیو کستا نہیں خوخی جو میرا کیو دا قسم خبری بنا کی گورا دا حدیث روڑے دے امام بخاری دا روایت روڑے دے عن انس بن مالک رضی اللہ عن انس بن مالک ہوئی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا اذا دعا احدکم فلیعزم المسئلہ کلی چی او کس پتاسو کی دعا کئی نو دا اللہ ندی پا پخی ارادی سر دعاو کی پخی ارادہ عزم دا زرم ازبوت یقین تجربی مجربی بنی شک و شبی بکی نی ارادہ با دی پخی چیزا با دا اللہ نوار او بیا بسی بل عدب را روان دے انشاءاللہ روان درس کی باوری او بیا دو سر دا یقینی چیزا ما رب مال را کئی نور سلام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوئے وَلَا يَقُولَنَّ اللَّهُمَّ إِنْ شِئِتَ فَأَعْطِنِي او دیسی دی نوئی چی اے اللہ کستا خوخی نمال اراکا دیسی بنای دعا کی فَإِنَّهُ لَا مُسْتَكْرِهَا لَا زکر چی پا اللہ باندی سوک زبردستی نیشی کولے دلتا سمت لب دے یاد کدا خبرہ یو سڑے دے لاسی وچت کری دا سی چی اللہ دا بیماری را لختم کا کتے غواری کتے غواری دا بیماری ختم کا کنے غواری میں ختم ہو دیکھ نقصان دے اولنے نقصان دے کہ دا دے لکہ دے چلے دا سی ناظر لی گیا دے چی یار لکہ دا بیماری مطب دے دا دے چلے دا کر اللہ تا گران دے کسو ذکر حالت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخی را دے بھی پخی خبری بکے یا اللہ کا بیماری ختم ہے ٹوگی کے یا اللہ زمان بیماری ختم کا چیتے دا اللہ نگواری چی ختم ہے کہ اللہ ختم ہو لگواری نو سوک دیسی اشتی چی پا اللہ بانی زور رہو لی چی میں ختم ہوا پیغمبر پا اللہ سوک زور نہیں شکاو نو تولی دا خبری کہ چی یا اللہ کا تغواری او یا اللہ کا نیغواری بلا خبر لوی نقصان دیکھ یو قسم لویم پرتا دا او منگ چی کر انسانانو سر مقامک شو خصوصا آگا سڑے چی کم دیسی محترم او درون سڑے حیاناک نو دیر کم چا تا پا انسان خزمت ورا چا ایزکا چی حیا والا ورزی او کوروائی چا ایم نو دیر دا خبر تاوی را تاوی کتا سو گواڑے او کتا سو گواڑے خیلی بھی کنے وری دیر دا پا مخوی کتا سو گواڑے او کتا سو نا نا تاسو کم جیتا لاری جیتا عدب دا بیا خوال اللہ سرم عدب شو زیمہ دا درون سڑے چرے دا عدد دا نرے چرے انسانان نسو گواری کچھر تا زورت رائشی نو خبرم دا سکی چی بجی کہ استاسو خواخشی ہو کہ طاقت میں ہو
یعنی دې دې تیم کې منځ کې وته دام اوري چې ګوره ته زما په شان انسان یې چې ګوره تا ته ضرورت نه لرم خو دلته صرف دا مسله راپېښه شوه بس اوس یې پوه شوې نو الله ته هم ته دې شوې دې کې اوس سړی د الله شوې یا الله بس دغه قرضې زموږ ختمې کړه که ته یې غواړې دا خو دا خو ته یو قسمه لکه د الله نه چې ځان بېزاره ګڼې ځان زورور ګڼې نه مونږ الله ته ضرورت لرو وایا الله زما قرضې ختمې کړه ستانه علاوه یا الله زما بل څوک قرضې ختمولی نه شي یا الله ما روغ که ستانه علاوه ما بل څوک نه شي روغولی نو ته چې وایې یا الله که روغول مې غواړې نو بل څوک به دې روغ کړي بل څوک دې شتي چې هغه پسې ځي نقصان دې کې دا دی ځکه عنوان یې دلته راوړی چې دعا د الله په مشیت پورې مه تړه مشیت دې ته وایي که ته غواړې الله خو هر کار کولی شي تو ته صرف ووایا اوس یې دله قبلی نه قبلی دا کار د چا دی دا د الله دی خو نور الله هر کار کولی شي که نه نو دې ته پکې څه ضرورت دی چې که ته وغواړې او که ته یې نه غواړې نو دا یو ادب دی په دې باندې به اکتفا وکړو سلور ادب ذکر شو انشاءالله روان درس کې به د پنځم نه شروع کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.